تر دې دمه چې تاسو کومې تابعګانې لیدلې وي او زده کړې مې وي هغه به کیدای شي په دې بڼه وي چې مثلا h چې y دا مساوي سوی له h مربع سره یا هم مثلا بله تابع که زه ولیکم f x دا مساوي سوی له جذر د x سره یا همداسې نورې تابعګانې. دا تابعګانې او دې ته ورته تابعګانې هغه تابعګانې دي چې د دوی د تعریفولو لپاره یو انټروال شتون لري، خو موږ په ریاضي کې داسې تابعګانې هم لرو چې د هغوی د تعریفولو لپاره څو انټرواله شتون لري چې موږ بیا هغوی ته څو معادله‌یي تابعګانې وایو. کومې تابعګانې؟ څو معادله‌یي تابعګانې. اوس زه دغه بیرته پاکوم، دا پاکومه داسې دا هم پاک سو. اوس دلته تاسې یو د کمیاتو واضح سیستم ګورئ چې بیا په دې سیستم کې ګرافونه رسم شوي دي، د تابعګانو ګرافونه رسم شوي. اوس نو تاسو ما نه ښه پوهېږئ چې دا د x محور ده او دا هم د y محور یا هم د f x د تابع د قیمتو محور. اوس دلته زه غواړم پیل له دغه تابع نه وکوم یا له دغه ګراف نه وکوم. زه غواړم د دغه ګراف یا د دغه تابع انټروال تاسو ته ولیکم. دلته په لومړي سر کې تاسو وینئ چې د دې تابع قیمت له -9 پیل شوی، خو دلته خپله -9 پکې شامل نه دي. که چیرې -9 پکې شامل وای نو دا باید داسې منځ رنګ شوی وای او ډک شوی وای، خو دلته تاسو وینئ چې دا رنګ نه ده، نو په دې معنا چې خپله -9 پکې شامل نه دي. نو دا داسې لیکلی شم چې f x د ده لپاره چې دې ته څو انټرواله دي نو دا داسې کومه. دلته لومړی دا تابع غواړم چې انټروال یې ولیکم. نو -9 کوچني دي له x نه، کوچني او مساوي نه دي ځکه مخکې ما تاسو ته دلیل وویلی، او بیا پای سوی په -5 ده، خو دلته -5 پکې شامل دي. دا باید دلته تاسو ورته پام وي چې دا دلته وینئ چې ډکه دایره ده یا هم رنګ شوې دایره ده، یعنې -5 خپله پکې شامل دي. نو x کوچنی او مساوي ده له -5 نه. دا د دې تابع انټروال شو، خو د تابع قیمت شو، دا د f x تابع قیمت دلته -9 ده، -9. دلته چې تاسو دغه ټول ګرافونه وینئ دا د x لپاره ثابت تابع دي، په دې معنا چې که x هر قیمت واخلي د y قیمت ثابت ده. اوس غواړم چې دا تابع تاسو ته انټروال ولیکم. دلته هم پیل له -5 نه شوی، -5، خو دلته هم تاسو وینئ چې دا پکې شامل نه دي، یعنې دا دایره سره خالی ده. که چیرې شامل وای باید داسې ډکه دایره وای، خو دلته خالی دایره ده، نو دا هم شامل نه دي. نو -5 کوچني دي له x نه، او د تابع پای په څو سوی په -1 باندې سوی، خو -1 پکې خپله شامل ده ځکه دا دایره ډکه ده یا هم رنګ سوی دایره ده. نو x کوچنی او مساوي ده له -1 سره. اوس تاسو دلته هم -5 وینئ او دلته هم -5 وینئ، خو دا توپیر لري. دلته -5 پکې شامل دي خو دلته -5 شامل نه دي. فرض وکوئ که همدا -5 دلته هم شامل وای، بیا دا اصلا یو تابع نه کېدله. ولې تابع نه کېدله؟ چې د x د یو قیمت لپاره به د y 2 قیمتونو شتون درلود، چې بیا په دې صورت کې دا تابع نه کېدله. نو د همدې لپاره -5 پکې شامل نه دي. او دلته بیا د خپله f x د تابع قیمت څو ده؟ مثبت 6 یا هم 6. د دې تابع انټروال مې هم ولیکه. اوس غواړم د دې تابع انټروال ولیکم. دلته د تابع پیل له -1 نه شوی، خو -1 خپله پکې شامل نه ده. دلته دا دایره تاسو وینئ چې خالي ده یا هم رنګ شوې نه ده. نو x دلته لوی ده له څو نه؟ له -1 نه. او دلته هم بیا تاسو وینئ چې په 9 پای ته رسېدلې، خو خپله 9 پکې شامل دي ځکه دلته تاسو دا دایره وینئ چې یوه ډکه دایره ده یا هم یوه رنګ شوې دایره ده، نو خپله 9 پکې شامل دي. نو x کوچنی او مساوي ده له څو نه؟ له -9 نه. او خپله د f x یا د y قیمت بیا دلته څو ده؟ -1. دا هم -1. نو زموږ دا ویډیو هم دلته پای ته رسیږي. زه هیله مند په دې یم چې له دې ویډیو نه هم تاسو یو څه اخیستی وي او زده کړی مې وي.